امزون داسې پلورنځي پرانیست چې هټیوال نه لري. د امزون شرکت وایي چې په راتلونکي کې به پلورنځي هټیوال نه لري او نغدي پیسې به نه اخلي. د امزون په نامه د تیرې هفتې د دوشنبې په ورځ د امریکا د سیاتل په ښار کې په آنلاین بڼه د توکو مشهور پلورونکي شرکت امزون داسې یو پلورنځی پرانیست چې مشتریان یې له تاخچو شیدې، د کچالو چپس، تیار شوي سلاته او داسې نور خواړه اخلي او وزي، او د امزون ټکنالوژي له پلورنځي تر وتلو وروسته پیسې اخلي. د لیسا دویل په نامه یوه پیرودونکې وایي سودا اخیستل ورته یو ناآشنا تجربه وه. کله چې له پلورنځي راوځو داسې احساس کوو چې غلا مو کړ. د امزون شرکت کارکونکو د دغه شرکت په مرکزی دفتر کې له یو کال راهیسې دغه پلورنځی تجربه کړ. په دغه زیرک پلورنځي کې د کمپیوټري لید، کمپیوټري الګاریتمونو او د سنسورونو له ټکنالوژۍ څخه کار اخیستل کیږي چې معلوم کړي مشتری له تاخچې څخه څه شی اخلي. د امزون شرکت چې پخوا یې ډیر شیان په آنلاین بڼه خرڅول، له تیر کال راهیسې د فزیکی پلورنځیو پرانیستلو ته مخه کړې او د امریکا په یو شمیر سیمو کې ځینې پلورنځي پرانیستې دي. خو د امزون ګو پلورنځي د دغه شرکت له نورو پلورنځیو څخه متفاوت دی. مشتریان دغه پلورنځي ته د ننوتلو په وخت کې د زیرک ټلیفون په اپلیکیشن باندې د پلورنځي پلاستیکي دروازه په سکن کولو باندې خلاصوي. کله چې کوم شی له تاخچې راواخیستل شي د مشتری په مجازي کراچۍ کې اضافه کیږي. یوازې هغه کسان له دغه پلورنځي سودا اخیستلی شي چې زیرک ټلیفون ولري او خپل دیبیت یا هم کریډیټ کارت یې ورسره وصل کړی وي چې پیسې ورڅخه واخیستلی شي. د امزون شرکت وایي کورنۍ کولی شي په یوه ټلیفون باندې د هر غړي لپاره سودا واخلي. د امزون شرکت غوښتل چې دغه زیرک پلورنځی د 2014 کال د دسمبر په میاشت کې پرانیزي، خو وروسته یې پریکړه وکړه چې په 2018 کال کې په دغه پلورنځي کاریدونکي ټکنالوژي امتحان کړي او هم یې د ادارې لپاره مسلکي کسان وروزي. په همدې خاطر یې د تیرې هفتې په اوایلو کې پرانیست.